استلم بشي وقت بخير قال نتلك وش خالد الطاهر قال بخير علي باي اون رني ريبورت کے خبرات ریکو پاکستان کرکٹ ٹیم پدریم ٹیسٹ میچ کے دو مشکلات اور کارش ہوئے دے اور بنگلہ دیش خلاف 136 رنوں معنی اتل لوغاڑی اوٹ شوی دی بیار مشکلات اور کار دی او چاپا کے سمر رنزوں نے کر دی سمرا ویکٹس پکے چاتر لا سکڑی دی ہم ٹول بدر تا پدی ویڈیو کی ویمن ویڈیو رسرا پورا ہو رہے خاجی سنگھ تاسو ماویل کین چی په دریم ټیسټ کې پاکستان ټیم یو ځل بیا د مشکلاتو کار شوې او د بنگلاديش خلاف 136 رنزون باندې اته لوبغاړي اوټ شوې دي بلورز په 26 رنزون باندې اته لوبغاړي دی اوټ کړیو ډېر بهتري اوس د پاکستان 136 باندې اته لوبغاړي دا اوټ شوې دي راول پنڈی کی دغه ټیسټ میچونه روان دی او دریم ټیسټ یې نن څلورم ورځ ده د میچ او پاکستان بیٹنگ دا اوس هم جاری دی خو دا کم ټیم باندې چې موږ ریکارڈنگ کوو نو دا 136 رنزونه دي او د قومي ټیم اته لوبغاړي دا اوټ شوی دي لانی د پاکستان نیم ټیم چې کوم دی دا په 65 رنزونه باندې اوټ شوی دی سایم یو 20 رنزونه کړی دي شان مسعود 28 رنزونه کړی دي بابر اعظم 19 رنزونه باندې اوټ شوی دی د دې وروسته بیا ساوت شکیل 2 محمد رضوان 43 محمد علي په 0 باندې اوټ شوی دی او دی وخت سلمان علی آغا او ابرار احمد دا دواړه موجود دي لا گیم کوي او د تاسو ته هم یادوي چې راول پنډي کې کوم میچ دا روان دی نو په دریم ټیسټ کې په څلورم ورځ باندې آغا چې کومو نو د دوه وکټو په نقصان باندې په یوویشت رنزونو برتری سره پاکستان دا آغاز کړی وو او کومنګ بیا د لوبې دریم ورځ ته وګورو نو پاکستان دو وکټې په څلورم اوور کې دا غورځېدلې وې عبدالله شفیق درې او خورم شهزاد بغیر څه د رنزونو باندې دا اوټ شوی وو کومنګ د لوبې دریم ورځ ته وګورو نو پاکستان چې کوم بالرزونه هغه ډېر بهترین هغه چا گئے دي ځکه چې شپږ لوبغاړي دای اوټ کړیو ډېر بهترین د پاکستان بالرانو بیٹنګ کړیو سوري بالینګ کړیو او شپږ لوبغاړي دا اوټ کړیو دغه شان چې کومونو وکټ کیپر بیټر لیتن ڈاس 138 او مهدی حسن 78 رنزونو په ډول سره بنگلہ دیش ټیم ته په ونی اننګس کې 262 دا رنزونه جوړ کړیو او د با دولس رنزونو خساره کې تللی دی نو ډیر بهترین غورز باندې دی تللی ځکه چې په 26 رنزونو باندې دی شپږ لوبغاړي اوټ کړی خو نن مسله بدل ده او د پاکستان ټیم یو ځل بیا د مشکلاتو سره ښکار شوی دی ځکه چې 136 رنزونه دي او اته لوبغاړي دا اوټ شوی دي نو لا گیم جاری دی څه کېږي مخکې غدر ته هم مونږ وایو خو تاسو راځه خپل رائے ضرور په کمنټس کې راولګئ ډېره مننه زما ویډیو پر وخت تیستو هم کتله ښه شپه ښه ورځ الله حافظ.